د یک تلویزیون قدرمن لیدونکو سلام هر غړی خبر ته خراغ لاس په کابل ښار کې یو شکمن کس چې د امنیتي مسولینو په وینا غوښتل یې د پولیسو د ګزمې په موټر برید وکړي د امنیتي ځواکونو د ډزو له امله ټپي شوی یاد شوی کس تېره شپه په لس نیمو بجو د کابل نړیوال هوایي ډګر په واټ کې د پولیسو د ګزمې لخوا پیژندل شوی د نهمې امنیتي حوزې آمر نجیب الله سمسور وایي چې شکمن کس وروسته له هغې چې د پولیسو خبرداری ورته پام ونه کړ په پښه باندې ټپي شو د کورنیو چارو وزارت وایي چې د دغه شکمن کس د پیژندلو په اړه څېړنې روانې دي یادم پیش موتر عقبی موتر میخواه که خود پوت کنه بعدنش پرسنل ما د اطراف موتر قرار میگیره برای ازی چندین بار سر صدا میکنه به فارسی به پشتو که این طرف موتر استاد شو دستای تبالا کو تسلیم شو یا پروت کو تا که یا ایره چی کنه البته مورد تلاشی خوش قرار بده اتنا نمی کنه نه به فیر نه به اختاریه نه به دیگه بعدنش توسط پرسنل ما البته در پایش ای توسط فیر مرمی زده میشه و نفر مشکوک همین شخص مشکوک مجروس بری فعلا انتقال داده شده به شفاخانه ایمرجنسی د جلال آباد په ښار کې نن سهار د یوې چاودنې له امله 15 تنو ته مرګ ژوبله وښتې د ننګرهار والي ویاند وایي چې په بایسکل کې د ځای پر ځای شویو چاودیدونکو توکو د چاودنې له امله 2 تنه وژل شوي او درې نور ټپیان دي نوموړي زیاته کړې چې د پیښې ټپیان ملکي وګړي دي یو موټر سیکل والا او یو بایسکل والا هم روان ول په همدغه چې زما نه تیر شول نو دغه انفجار چې کله وشو نو دوی په سړک باندې دا دواړه پراته وو نو نور بیا زه هم پوه نه شوم چې دغه دوی مړه دي او یا زخمیان دي یو کس پرون د دایکندي ولایت د کچران او د هلمند ولایت د باغران ولسوالۍ ترمنځ د نومیش سیمې په ګډ بازار کې په ډزو سره وژل شوی د سیمې اوسیدونکي وایي چې دغه کس په خوا په وژنه کې لاس درلود او د مقتول د کورنۍ لخوا د خلکو پر وړاندې وژل شوی دوی وایي چې طالبانو په دغه وژنه کې لاس نه دی لرلی د باغران ولسوالۍ له تیرو څو کلونو راهیسې له طالبانو سره ده په همدې حال کې د دایکندي ولایت امنیتي مسولینو په وینا د کوچران بازار په سیمه کې د طالبانو او پولیسو ترمنځ نښته له پرون سهار راهیسې پیل او مازدیګر پورې یې دوام کړی چې له امله یې یو پولیس وژل شوی او بل یې ټپي دی په همدې حال کې ولسي جرګې له وسله والو طالبانو سره د سولې کولو لپاره یوه نوې طرحه جوړه کړې ده په دغه طرحه کې د افغانستان په جګړه کې له ټولو ښکېلو غاړو لکه پاکستان هند روسیه امارات او همداشان د حکومت له مخالفو سیاسي جریانونو او د طالبانو له استازو څخه غوښتل شوي تر څو یو ځای سره راټول شي او د سولې د خبرو اترو په اړه تصمیم ونیسي په پام کې ده چې دا طرحه به د جرګې د کمیسونونو لخوا تر څېړنې وروسته دولت ته وسپارل شي دا په داسې حال کې ده چې تېره اونۍ د جرګې ځینو غړو د سولې د عالي شورا د له منځه وړو غوښتنه کوله او ټینګار یې کړی و چې دا خبرې باید د ولسي جرګې له لارې ترسره شي ټاکل شوی چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د عربي ټولنې په غونډه کې ګډون وکړي د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاندې ویلي چې په دغه غونډه کې به جان کری د اسرائیلو او فلسطین ترمنځ د خبرو اترو د پیل کولو په برخه کې د خپلو هڅو په اړه خبرې وکړي ویل کېږي چې دغه غونډه به سبا په اردن کې جوړه شي او وروستی خبر دا چې د بنګلادیش د جماعت اسلامي پخوانی مشر غلام اعظم په نوي کال زندان محکوم شو د راپورټونو له مخې په بنګلادیش کې د جنګي جنایتونو محکمې د جماعت اسلامي پخوانی مشر غلام اعظم له پاکستان سره په 1971 کال کې د خپلواکۍ د جګړو پر مهال په وژنو تیری تورن بللای په همدې حال کې د جماعت اسلامي ګوند دغه حکم په غبرګون کې د عمومي اعتصاب غوښتنه کړې دا د جماعت الاسلامي د اوسني او پخوانیو مشرانو 15 مشر دی چې د جنګي جنایتونو په محکمه کې محاکمه کیږي غلام اعظم دغه تورونه رد کړي او ویلي دي چې دغه تورونه سیاسي انګیزه لري قدرمن لیدونکو دا د دې غړي خبرونه پاتې ورځمو نیکمرغه